السلام علیکم ډیرو عزتمند مرګرو د خپل مرګرو په پرمایش باندې کوم مرګری چې زمونږه په بهر ملک ژوند کوي نو د هغه په پرمایش باندې د مسافرۍ یو نظم دی چې زوی مسافر دی او خپل خوږی مور ته خط لیکي او هغه خط کې هغه خپل الفاظ او هغه خپل چې څنګه وخت لري هغه څنګه بیانوي نو دغه شانتي ما یو نظم جوړ کړی دی چې د نظم عنوان دی زما موري اول سلام کا نبی بی ولیکم وای مور سپدی ولیکم خو بس دلے دلے سلام واخلو د مسافر بچی پیغام واخلا مور زما غداجی څنګه دے هغه زما د جون سیالی څنګه دے مور اوس حال خورکای وای را تقسی دلی ونای وای کلا نا کلا میادی یو کنا زما تصویر زړه ته ودری یو کنا مور زما غروریان څنګه دی موری زما هغه روریان څنګه دی هغه زما د زړه ګولان څنګه دی مور اوس حال د خپل زړګي وای صفا سفاره ته دستی وای ته چې زما رونه په مخ کولوي کله به ما مور کمبخت کولوي ته چې زما رونه په مخ کولوي کله به ما مور کمبخت کولوي بغیر له تم نه زندگی ګرانه ده قسم دی مور مسافری ګرانه ده هلته نیازبین پلی چو سر کیګ دی آلته نیازبین پلی چو سر کیک دی دلته کې خوار سر په کمبر کیک دی مورې دا زړه دی درد دی دعا کنه چرته دی هم یادې دعا کنه مورې سحر چې پاسم کار کوم مورې سحر چې پاسم کار کوم شپه کې د رب سره تکرار کوم مورې زستا د خپل جنت ته واړم هاغه ریختونه حقیقت ته واړم پراق سورې کړه مولفت ته واړم مورې بستا محبت ته واړم مورې ماډېری شوګيري کړي موری ماڑی ری شوگیری کڑی دی دا می در رب سر وادی کڑی دی مسافری پر اکدم کور لدرزم حاغ دا کور او کلی شور لدرزم موری دا خوک زرگی تا کور لدرزم لوگی می تیرے کڑی ستاش کور لدرزم موری چی دل تکی اختر راشی موری چی دل تکی اختر راشی غم می پزرد نیلم غر راشی ستا چی تصویر می پا نظر راشی نو پا مخد و خکو سمندر راشی نو بیا دا زغو چاپی دا زړه نه تاو کم نو بیا دا زغو چاپی دا زړه نه تاو کم نظر د سترګو له هر څه نه تاو کم ستا په تصویر کې مینتوب را یاد شي مورې نیازبین شم او ماشومتوب را یاد شي هغه نیمګړې او وړې خبرې هغه نیمګړې او وړې خبرې ما چې به کولې تا ته مړې خبرې ته به په کړس کړس په خندا شوې مورې یوه شیبه به په دعا شوې مورې تا چې به زپا ننګو خپل کړم تا چې به زپا ننګو خپل کړم خیرن پیرن دې په نخرو خپل کړم د خاورو ډک دې په سنگل واغستم نه در ختم تا به په چل واغستم زب چې لوبولې او لور ته لاړ ز چې به لوبولې او لور ته لاړم یا په گاون کې د چاکور ته لاړم ته چیل په سر به ګرځې دې را پسې څوک به ډېره جړې دې را پسې اوس ولې ناراضي ونه مې غواړي اوس ولې ناراضي ونه مې غواړي په خلوش چوپه جوړ په زړه مې غواړي دي نه خده ما مختار له اجازه تر عربه یا مې خپل جنت ته بوز یا د مور د خپل جنت تر عربه یا مې خپل جنت ته بوز یا د مور د خپل جنت تر عربه یا د مور د خپل جنت تر عربه ډیره زیاته مننه مینوالو زما جون کې چې زما د مور جان کم عزت دی کم قدر دی هیله لرم چې ستاسو به هم د خپل مشرانو خاص کر د خپل مور او پلار ډېر زیات خاطر کوي حقیقت دی چې مور او پلار د ژوند یو ډېر بهترین او اهمه سرمایه ده چې د چا شته نو خاطر وکړي قدر وکړي مسافر ورونو ته دا ډالۍ وي د دومره ډېر وخت راکولو ډېر زیات مشکور یم چرتم چې ګلالي خادشاد آباد اوسئ ورځ مو په خیر شپه مو په آرام دلوي الله پامان